This made me sad. This made me sad. زه دې خواشینی کړم. یو د خفګان خبر یي ته ورته وایې this made me sad. زه دې خواشینی کړم یا زه یې خفه کړم. It's a painful incident. It's a painful incident. دردونکې پیښه ده یا دردونکې حادثه ده. یو حادثه وشي ته ورته وایې It's a painful incident. دردونکې پیښه ده دردونکې حادثه ده. It's hard to bear. It's hard to bear. دا زغمل ګران دي. دا برداشت کول ګران دي. It's hard to bear. دا زغمل یا برداشت کول ګران دي یعنی سخت کار دی. This broke my heart. This broke my heart. دې زما زړه مات کړ. هماغه خبر چې څوک درته یو غمجنه قصه یو حادثې خبر درته وکړي او ته ډېر خواشینی یا خفه شي ته ویلی شي This broke my heart. دې زما زړه مات کړ یعنی زه ډېر خواشینی یا خفه شوم. This really affected me. This really affected me. دې پر ما ډېر تاثیر وکړ. که هغه ښه خبره یا ښه خبر نه وي یا کوم څیز وي چې په تا تاثیر وکړي ته ویلی شي This really affected me. یعنې په ما یې ډېر اغېز وکړو تاثیر را باندې وکړو. This upset me. This upset me. دې زه خفه کړم. upset یې کړم خفه یې کړم. I expected better. I expected better. ما ښه تمه درلوده. کله چې تا تمه ډېره وي او د ښه تمې ته ویلی شي I expected better. ما ښه تمه درلودله ښه امید مې ترې لرلو. Last one. You made me sad. You made me sad. تا زه خفه کړم. You made me sad. تا زه خفه کړم.